جی بسم الله الرحمن الرحیم قدرمند کوتونکو دا پیغام ټی وی پښتو د یوې خصوصي خبرونې لاله خنغه پران الله او جلی بیا ساسو بدرانه خدمت کې حاضر یم هلمنیم چې روغ جوړ خوشاله او د صحت جامه به مو پتن وي قدرمند کوتونکو په ملک کې رواني د ملاماتي ګرانې او مهنګایي سره سره د بجلی په بیلونو کې د زیاتوالي لوجې نن په پوره ملک کې بیا جام شټر ډاون حالتال چې د غروان دي هم په دغه لړکی نن په سواد کې هم دغه شټر ډاون حالتال چې د غروان دي چې د دې سره پوره چې کوم کاروباري مراکز دي هغه په فوري تور چې دی هغه پوره بنکلی شوي دي او بند دي دلته چې کوم د سوات اولس دی هغوی د ترانسپورټ هم چې دی د زیات حده پورې چې دی هغه هړتال کړی دی دغه مناظر به هم ستاسو سره د خپلې کیمرې په دغه شیشه کې راخوندي کوو ستاسو مخې ته به ږدو بیا دلته د بازار چې کوم صدر دی د هغې سره به هم خبرې کوو د اولس سره به هم خبرې اترې کوو پروګرام به مخ په وړاندې بوځو تاسو زموږ سره د کیمرې په سترګه اوسئ دا وخت را سره د بریکوټ د بازار صدر هم موجود دی دوی سره هم خبرې کوو دا راته وایي جی نن مو په بریکوټ کې پوره شټر ډاون هړتال کړی دی څه ګڼئ کم محنت چې شروع کړی دی یا د څه دپاره مو د هړتال کړی دغه به رنګ راوړي که نه او په څه بنیاد باندې یو کړی دی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم نننی هړتال چې دی نو دا د بجلی د دې ظالمانه بلونو او د کمرتوړ مهنګایۍ خلاف زموږ مکمل شټل ډاون هړتال دی د ټولو نه مخکې خو زه د تحصیل بریکوټ چې څومره تاجر برادري ده د هغوی انتهایي مشکور یم او د هغوی شکریه ادا کوم چې یاره زموږ په اواز لبیک ویلی دی او مطلب دا دی مکمل شټل ډاون دی بله خبره دا ده چې موږ د حکومتي وق نه دا پر زور مطالبه کوو چې فوري طور دي چې کم دی نو د بجلی په دې ریټونو کې چې کم ناروا زیاتی شوی دی دا دې فوري طور واپس واخلي او په مهنګایۍ باندې چې کم دی نو قابو راولي ځکه چې دا غریب عوام دا غریب خلک چې کم دی نو نور مزید دې ګرانۍ ته تیار نه دی او مزید چې کم دی نو دا بوج نشي برداشت کولی صحیح دا راته وایي صدر صاحب چې د بریکوټ اولس تر سره اتفاق کړی دی خو کوم حکومتي چارواکي چې دی به ستاسو په دې اواز باندې یا د پوره ملک چې کوم اواز راټول شوی دی نن په دې باندې به دغه خپله فیصله واپس واخلي په کار دا دی چې واخلي ځکه حکومت له دا په کار دی چې دی د عوامو د جذباتو خیال وساتي او د عوامو د احساساتو ته وګوري او لکه مطلب دا دی د خپله فیصله په دې خبره واپس واخلي چې نن دا کم شټل ډاون هړتال دی او کم په یجام هړتال دی نو دا د دې خبرې زنده ثبوت دی چې خلک خپه شوی دی او نور مزید چې کم دی نو ګرانۍ ته تیار نه دي صحیح مخکې به څه لایې عمل تاسو ته کوئ لایې عمل به انشاءالله که پروګرام زمونږ سر ته ونه رسېدو او دا خبره زمونږ مطالبه حل نه شوه نو بیا خو دا روډونه دي دې ته به راوځو خو خپله مطالبه به په دو باندې مناوه که خیر انشاءالله ستاسو د دې چینل په وساطت سره د ټولو سیاستدانانو نه هم دا مطالبه کومه چې نوره دا نااهلي دا غفلت او دا لاپرواهي پرېږدئ د مولانا فضل الرحمن نه راواله تر د عمران خان پورې چې څومره دي 1500 پالټۍ دي او دې ټولو ته موږ دا وایو چې وروره په یو پلیټ فارم شئ او د غریب عوام خبره چوته کوي د کورسۍ دپاره جنګ پرېږدوئ نشته د ولس خبره پکې نشته دی که ایوانونو ته دوی تللي دي صرف خپلې خېټې مړې کړې دي او ځان له غټې غټې بنګلې او غټې غټ ګاډي او د دې مراعاتو دپاره دوی د کورسۍ دپاره جنګ کړی دی او دغې طرف ته تللي دي زمونږ د عوام هم نه دی پوه زه د خپل عوامو ته هم دا خبره کومه چې مهرباني وکړئ نور چې کوم دی د دې رنګارنګه جنډو نه قلار شئ کله یوه جنډه رالئ کله بله جنډه رالئ صرف یوه جنډه راوالئ د پاکستان او د خپل پاکستان چې کوم دی د دې جنډې لاندې کامیاب کوي او یوه خبره شئ یو قوم متفق شئ په دې خبره باندې ځکه که چېرې موږ دغسې تنې تنهایو او کله په یو پالټۍ کې او کله په بله نو که تاسو وګورئ د 2018 نه زه ګورم چې دا کله یو ورځ او کله بل دا درې حکومتونه رالل دوخو هغه حل وکړو د دې غریب عوام سره چې دل یې کو دل مهرباني جي ښه دا راته ووایه بای جانه نن چونکې احتجاج روان دی دوکانونه بند دي ترانسپورټ بند دی ستاسو باندې څه زور راویستی دی چې د هغې د وجې نه تاسو په دې احتجاج مجبوره شوي یئ سلام علیکم مونږ خو په دې وجه باندې دا احتجاج کړی دی چې د بجلی په باره کې دی د بیلونو په باره کې دی په ما پسې په خپله باندې 2.5 لاکه روپۍ بل راغلی دی 2.5 لاکه 2.5 لاکه نو کور کې به مې کارخانه لګولې نور خو څه نشته دی په کور کې ټول 15 کسان یو صحیح ده درې کمرې کور دی درې پکې دي یو فریج دی او دغه د کور د استعمال چې صحیح جو هغه باغې باندې نو ریډنګ چې دی نو زمونږ د بیټر ریډنګ نه اخلي اور زما کور پرس کپا ناوګۍ کې دی نو ریډنګ بابا باجی بابا کې لکه نخ کیږي لکه ریډنګ د سوکرازی نه او بیا کپا اپډا والا پسې
نو دا ابدا والا دا دغنا والا دا چپلاسینا او دا ایچ ڈی او سے پوری چي سو پیری یو یو لس پیری بزو پیچ ڈی او سے پسی تلے ما اگر اتا اخری دا سوال جواب کرے جما پسی بیا ناراضی ما وتوی جما پس دا بل کم کا بیا من گور تو لے گلا ما ال تکے دو دری پیری لاڑا ما نو پدونی ملا کربو پسی پم ملا کروپے د کم زین اور ما کلا ور کڑی سبرو خبر اتا کون کرا ولیم لاکھ روپو کی رات 2300 روپے کمی کڑی بیا را لمج دو سیبلا ما تے جی بدی کی 2300 کمی دی تو 50000 روپے ڈگی کا 50000 روپے میں ڈگی کڑی دویم بل چرا گئے اس پو تو 60000 روپے ڈکے 50000 روپے ڈکے ما تو جی میرا بانی و کئی او زمانہ دا میٹر یا لڑکئی یا رن دا بجلی کٹ کئی کل زما سر پیسے وشولی تالو بکی ٹپم در کما او دا پیسے مم ڈگی کا درا تو ایک کم احتجاج چنن روان دے سگنی دا خلی ندی یار بد غریب پکې سر د تباہ دی نو ها بس رنگ راوړي دا ایس رنگ هم نه راوړي مرګري ها بس دا گاڑی چلیږي او نن چھٹی دا او سبب بیا خلق خپل کارونه کوي او زمونږ دا عوام نه داخله کو دا ټول ودته دی د غفلت په خوب ودته دی دا نه راخیږي دا که تو په لوړو ویم نه راخیږي نن احتجاج دی او سبب ټول خلق خپل مزدوري کوي او بل اوس بدا بیلونه بیا بیٹا کوي دا راته وای نن چونکی په پورا ملک پشان په بریکوټ کې احتجاج روان دی سګنې په دې موقع باندې بس ویل بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ډیره شکریا چې تاسو موږ خبر مقاره کړه نو موږ دا وایو چې دا خلق د مجبورۍ نه یو کار کوي دا مکمل بازار چې بند دی هیڅ څوک پکې نشته نه پکې تنور والا شته نه سوارو یو کس نشته دا ول دا خلق دی مهنګایي دی بجلی دی بلونو دی خبرو ډیر زیات تنگ کړی دی حتی خو رسیدلی دا نو موږ د حکومت ته دا وایو چې تاسو خواهشې کوئ مزیو دی غټ غټ بلډینګونو کې ناسي ای سی ګان دی غټ غټ ګاډي دی دا خپل مراد لک کم کوي په دې غریبانو باندې تر اوسه کې حدیث کې دی الله پاک مخبل او چې چا د ما په مخلوق باندې رحم وکړو زوبه په دې باندې رحم وکم نو لکه دو د اوس خو د دو په لاس کې دا بادشاہي ده کنه د دو نه غټ غټ بادشاہان راغلي فرعون نمرود شداد لولو د خدای د وای پکې کړی دا خو الله پاک کم دی تورسول تک جن د دو به هم لک ټیمی د زمکه نو شپک پټه کوزیږي د بوس بده کیږي چې تا زما د مخلوق سره څه کړی نو په ورځ د قیامت چې بیا مختورنی سخت ورځي نو پای کې دا د الله د مخلوق سره خو کوي خپل مراد کم کوي ستاسو کوم موب ډیزل پټرول دی هغه د قوم ته پرې دی موب بدلیانی دی هغه د قوم ته پرې دی نن په 800 روپۍ دیاړي پرون چینی زو دکاندار یم هغه اقبال رشید مینوم دی تاجر یم پرون چینی په 8600 ول نن په 9600 دی ابل ورځ غوړي په 900 ول نن په 1000 دا د غریبانن به کیسا حتی چې تو بخپل سوچ وکړه خلک وي خودکشیانی کې خودکشی آرامه ده دومره خلک حتی ورسل چې خپل به 4 سال علاوه ختمي دا ولی چې دا خبره ډیره لري تر نو موږ دی حکومت ته سوال کو چې پر امن د دې خلکو سره خو کوي په دې خلکو باندې تر اوسه وکړي رحم وکړي نن مکمل په ریپورت کې 12 1400 دکانونه مکمل بندي فسو جو بندي خدا خلق تنگ شوی دی نور خبره دکاندار دی جو هغه هم تنگ دی که عوام دی هم تنگ دی رکشی والا بندی چودکو والا بندی ټول بندی دا ولی چې هغه غریبانان وای چې خدای پاک د مونږ دا خبره په صد طریقه حل شي نو مونږ دی حکومت ته سوال کو چې تاسو دا مسله د دې قوم دا اوچته کوي او رحم وکړي الله رب العزت به ستاسو باندې رحم وکړي خوشحاله به شي شاته زندگی به ستاسو ښه شي په دې قوم باندې رحم کول نه دا پسند رحم کول دي خاصه ګڼي نن چې کوم حالتال لوان دی په پورا ملک پشان په بریکوټ کې هم دا د ولس په حق کې خاصه به دي ډیر خپل ثابتې دي چې ځکه چې حکومت چې کم چل غستې دي او کم دي غریب او عوام سره کم حساب کتاب دي چې په بلش په پیټرول ګران شو لو دا بجدان ګرانيږي لکه دا وس په 13 میاش کې مونږ قرضې وکړې مطلب دا دی بلونه یو داخلو کول وسله نور مزید بلش په ما خبرونه اوریدل چې نور پسې اضافي ټکسونه دغه کیږي اخر دا غریب مخلوق به چیرته ځي او د حکومت نه د غټو خلکو نه مونږ دا غوښتنه کوو چې اخر د غریب عوامو ته څه خایي لکه دا خو د قیامت غالامی دي مطلب دا دی چې خپل ملک او خپل دغه په دې لږ وخت کې دا څنګه وران شو او ډیر د افسوس سره دا خبره کول غواړم چې یاره مطلب دا دی چې دا غریبه طبقه په لکه چرته ځي لکه دی خو زو دا ویم چې د مخبرې ځینونو دی غریبانو ته نشته دی چې دی به خلک سندونو ته چي کسب کوي لکه دی حکومت نه دا خواست کو چې کم از کم نور ریپ نشي ورکول کم از کم د دې بجلی او د کانی پینه په دې اساس سامان کې خو کم از کم ریلیف پکار درته وای نن په بریکوټ کې احتجاج روان دی شټر ډاون هړتال لې سګنې دوی چې کوم اقدام اوچت کړی دا بل دی عوامو په حق کې خصابیت شي
پروژه دا خو به ضرور ثابتېږي ځکه چې د بل څه حل نشته ده ور لکه تاسو وګورئ مهنګایي ته په پیک باندې روانه ده لکه ټیک ده یو مهنګایي وي او که د خیال نه په نور حکومتونو کې تاسو وګورئ یا چې له دې نه مخکې وګورئ نو روانې مهنګایي روانې لکه کښې چې چېرته 50 روپۍ تاسو مخکې وکتل 10 روپۍ چېرته یو کال بعد به چې پټرول وختل یا به داسې بل څه چې دی وختل نرخونه وختل خو اوس څه دي اوس چېره مې راغستې ده ټیک ده درز ځا ګورئ قیمتونو په بره روان دي که د پټرول دي او که د بجلۍ دي نور هر څه پرېږده زمونږ د بجلۍ ولې دومره ګران ده ته وګورئ زمونږ په خپلې خیبر پښتونخوا کې څه د توربله ډیم دی هغه چې ته سره وګورئ زمونږ د توربله ډیم مثال څه دی زمونږ د توربله ډیم مثال داسې دی چې لکه تا میخه ساتلې ته له واښه ورکوې او پای په کوم ځای کې په پنجاب کې کوي ته صرف د دې ده چې دی زمونږ د توربله ډیم ده کوم چې بجلۍ ده ته صرف زمونږ د طرف ته راواړوه دا لوډ شیډنګ به وي دا دومره نرخونه بخېږي نورې پرېږده زمونږ سواد سره خپل سواد سره چې څومره اوبه دي د دې نه څه فایده اخیستې ده هېڅ فایده هم نه ده اخیستې په دې وجه باندې دا روان دي خو څه کې ملک ډیفالټ کېږي دا چل کېږي هغه چل کېږي لکه تاسو لږ غونته کې ګورئ لکه زه سپوز ته وایي یو ایوریج فیملی ده ټیک ده نن سبا یو سړی سرکاري نوکر ومن د هغه به زیات نه زیات تنخوا 50,000 پورې چې د هغه د میاشتې خرچه کېږي نو کم از کم چې دی 40-45 پورې د هغه د میاشتې خرچه شوه دغه شانتې ورسره بلي نو شو نو هغه ته څه پاتې شو نو خامخا چې لکه ته مشران خبر کې کنه وی چې په سمه خوله باندې کار نه کېږي نو خامخا به ورسره بیا دا چل کې نو بس ور پس دغه د پاره کېږي نو الله دې وکړي چې کوم اقدامات مونږ خپل کړی دي او دا چې د سزا یې ونیسي جی قدر مند کو دن کو نو دا د سواد د اولس هغه आवाज بیا به تیر تیر د چې کوم د بازار صدر او دا سره هم خبرې وکړي د دوی هم دغه مطالبه وا چې کوم دغه مهنګایي دا یا په بجلی په بیلونو کې دغه زیاتوالی دی دا دې په فوري تور واپس واغېستی شي دا پروګرام هم په دې ځای باندې راغونډو ما تر دې بل پروګرام پورې اله د کیمرمن سیم خان سره اجازه راکړئ په لوی الله مسپارم د تل پاتې